الخامس بنزم نمبر حدیث کی چلی ما مختار خبر خی عنه قول مذکور صحابی سے دا دماغ نہ روایت تا حضرت ابو ذر صاحب نا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم دی صاحب علیہ السلام ما تو فرمیل لا تحقرن من المعروف شيئا دخي غړي ولا يش اسفك علاك كمزور ما غنل سي ما غنل سي د بچ شي د وس خي غړي ورکی کا يري دو سك پر دا وس يو چاکليټ چته ير گول ز سبب لري پر دا نه زنه خلق انده س چون يري غټه صدقه نه به پیدا نه کیري غټ ش چته ير نه کی وړو پر گول شرم دا ول شرم غني کبھی شار میں نہ گنی بی سورا کی کدور اڑ شاویر کی کنا دینا سب پیدا دا خبر غلط ادا سب پیدا سنا پیدا دا زون تا خبری دی نیات تا سنگی دی توال قتل شی ولو ان تلقا خا کبھی ولو ان تلقا اخا کبھی وجہ طلیق نگر چت کئی مسلمان ور سرا حکلاو تندی ملاو شی دا ہم صدقہ دا رواہ مسلمان السادس نبی حضرت رضی اللہ عنہ قول قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم فرمائی کل سلام من الناس دی خلق و انسانون و لہر ہر جڑ بنی علیہ صدقتن صدقہ رزی کل من تدل فیہ الشمس ہر اور چستر گرخی جی تعدل بین الاسنین صدقتن دو کسن منچ کی تسلہ وکی عدل وکی عدالت سر پسالہ وکی دا صدقہ دا و تعین الرجل فی دابتہ ہم نے شتی سری سر کا دیا سور لے کی مدد و کی پتخ ملو علیہ سپوری کی لگا سوری دل نشی اخبل ویر کی او تر پولو علیہ متعہ یا غد پر سامان و تیوسی و چت کی صدقت دا صدقہ دا والکلمة الطیبة خ خبر دا صدقہ دا خ خبر خلک حق خبر یا خیدی ہم نے پستی نرم خبر صحیح خبر دا صدقہ دا خا خبر کو اس غلط خبر دی پست انداز پدی د کلمه طیبه نشیل سی د زنه خلق دینه غلطی خل شری خا خبر صدقه ده ما خپل ته کی سړی ته غلطی غلطی خبری کوله په خوشاله لکدامه ته صدقه ګر زنانه پدی غلط نشی خا خبر نه مننه شریعت خلاف نه وی کنه غنه بده د سې انداز سره کی بل سړی تینا ناراض نشی صدقه ده صدقه ده بكل خطوه تمشيها الى الصلاه ہر قدم چت اخل منز تر و تصدقت دا صدقہ دا و تمیت الاذى عن الطریق چلار نہ گندگی تکلیف ولا شیلری کی صدقت دا صدقہ دا متفق علی من امام بخاری مسلم نقل کڑی دی و رواه مسلم نیزن او مسلم شری د سی بیر وڑی دی الفاظ اس دا بل الفاظ کی خای من روایت عائشہ رضی اللہ عنہا قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انه خلق كل انسان من بني ادم هر بني ادم هر انسان پیدا کړی شی دی علی ستین و تلاسی مئت مفصل درې سو شپیت بندونه جوړونه دي بدن کې اړو کې وغیرہ فمن کبر الله کم سړی شی الله اکبر وای وحمد الله وحمد الله الحمد لله وای وهلل الله لا اله الا الله وای وسبح الله دی اللہ تسبیح کی سبحان اللہ و استغفر الله استغفر الله خدای مفی و کدا شکر شیان وی و عزل حجرا عن طریق الناس خالق لاری کی کانی پروتوی او شاکتن یا ازغی پروتی و عزمن یا ڈوکی پروتوی ہم دا شیطا بلس گندگی و لشی عن طریق الناس دی خالق لاری نلری کدا صدقہ دا او امر بمعروف من دخی گڑی خبر چاہتاو کی حکم وکی ہم دا شیطا او نہا عن منکر نیا غلط کرنا سوگ من کی عدد ستین و سلاسی میں تقریبا دا کارون سرو کی چی دا دری سو شپیتو پر برابر ش او دا خو کی کنو رزی کت سلمون چی ذکر فکر کئی ہم دا شیطر شیان لرکی نا دا دیر تا داد رسی کی خوچ خصوصا دری سو شپیتا تاو رسی کی دا سیو اے لکا چی دی سڑی چیو اکڑلو جہانم نزان خلاص کو گناہونو نا خلاص شوالو وغیرہ او شکریہ ادا کړ په ان هو يم سی یو مزین شکل ما خام شه غورتی وقد زحزح نفسه عن النار دی به جهنم نه ځان ستل وی زحزح من لری کول ستل اصحاب عنه مذکور صحابین د ټول روایت تخا ټول پوز بن را جمع کړ یعنی نبی صلی الله علیه وسلم قال من غدا الى المسجد او راحا کم سړی چې مسجد ته سبا لاړ شي او بیا بیګا لاړ شي
یعنی مقام ٹیم کی. اعد اللہ له فی الجنت نزلا، اللہ غد پر اپ جنت کی منزل مل مستیت یری، کلما غدا او راح ہر کل سبازی و مقام زی تے جنت کی مل مستیت یری. متفقن علی تبی سے دسمر مل مستی شو اخرال اور مل مستی جڑی گی دا خبر زیات شی کزیات شی اغا خبر اپ کی مراد کی دل شی کزیات نہ شی د سم ساد لک چا تر اور زی زای سے جڑے سر دی زنن رچی کی نی زای ته جوړې کاټ ته جوړ کړې بیا روان ده، حالانکه رونه شي ته خو ته کاټ جوړ کو کنه. ان نزل القوت فراق تایل شي ورز فرز تایل شي وما يهيئ للضيف هم الماء ده پر چست تیرول شي دا دې لپاره اعزاز ده. السامن عنه قول قول رسول الله صلى الله عليه وسلم قال السلام فرقو فرمي الخجد يا نساء المسلمات یہ تو مسلمانانو خزو لا تحقرن جارۃ لجارتها، یہ خز د بلی خز ولا شایس پکونه غنی کا خپل منس کی بلی د شیسس پی د سپکونه غنی ولو فرسن شاتن، اگر چی دی وزی ولا یو خنگر وی دی نی دی وزی خپا وی دی نی دی وزی ولا لوست وی دی نی د سپک ما غنی د سیوڑو کا شای ما غنی پڑل شی خال گسر ډیره گزارا کیږي. اگر چې پستا خو خینت رو سره تو د چې کې پزما کی ولي سر د اوس چې را وستول یا د کومه د دوه یز کې د اوس چې ګرسته پستا خو خنشت پخته منور وستول ورسته مخ ته ول خوش یو منور وسره جیګر و غیره نه نه د خبرې چې شته کای شای ورستول لا ګور کوا خو ور کوا. قال الجوهری جوهری رحمت الله علیه وزي ولا ونا بین الفرسن ششتل شي من البعیر دی وخ ولا تایل شي د کوم کورس د خپا دیتا ایل شی اچھا پالی سے دی پلان پلان کل حافر من الداب بلکہ دا خافر لفظ نور زنور دی پار استعمالی گی لگا غوث و لخوی شوی غو خال کل کل دی دست سوا ربما استعیر فی الشاتی وزی دا پارا مجازن دا لفظ استعمالی گی گو مخفای سا دا. التاسع عنه عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قول الایمان بزع و سبعون ایمان او یاد پاسا او بزع و ستون اشپیت دا پاسا شعبتن شعبتن شبیدی حسیدی ورکی شبیدی لکه تو سر اوس خپل شبیدی کنه در یز صالحین حدیث ولا شوباده بل ته تفسیر پړی تفسیر ولا شوباده بل ته حساب پړی انګلیش ته بل شوباده بل ته اردو پړی دا بل شوباده همدا شته بل ته لیکي ولا پرټ خلی رائټینګ هند رائټینګ دوس بل شوباده ار شو خپل شوبی شوبی کنه دا شیت دین کیا شوبی دی. فافضله قول لا اله الا الله طول افضل شوبه شد لا اله الا الله محمد رسول الله و ادناها به کام درجه امان کی نوری توانه خیر طول خط نه خینه هم مسد بینوندی و ادناها ایمات طول اذا عن الطريق دلالنا تکلیف ده شی لري قول دی. نمبر اهم چی ډیر اهم شوبه د زیدی واجه سړی ډیر خ کرونه کی او ډیر بدونه منکی یغه ده چی والحیاء شعبة عظیمة شعبة هامة ایک اهم شعبہ دا من الایمان دا ایمان. متفقن علی دا بزع لفظ چی تیل شی البزع من سلاسة الى تسع دی درون وانی ستر آنو پری بکسر البائی وقد تبتخ بزع یل شی والشعبة من القطعة تکڑا. العاشر عنه لسم نمبر حدیث دی مذکور صحابینا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال افضل السلام فرمي بين مرج يسرى ويمشي بطريق في لاري كتلو ما ذلك ولشتد عليه العطش وتندر بن دير تيز شولا فوجد بيرا لواش سازند پر بو بندو بس کی کنی کوئی وقتلو فنزل بي اور کوش ول سب بندو بس ہونا بو کی مو کی فشری باز نے بو بس کلی ثم خرج ثروت الفيدا كلب يسپا وقتلو غریب جبر وتلو يلحس د خلی نه جبر کړی و یو مخی ژبه کوزوله چې کوله سپي ولادتونه د ساسې لیدلې دي ستاګې شي بنده شي ته کوي غرمه مندې کې یعقول السرا اکوی پورې ګیر چاپېره څنډه خو لاندای کنه خل ځناورو ته وبویر کې روبوسونه اوبه ته لیږي لګیا د څنډې شي د ګیر چاپېر زور پرې لوند اسپای دوره تګ او سالندې خاټې بنې بې خوله لګوله ډېرې تندې نه من العطش د تندې واجنې یعقول السرا سرا چې شتل شي لندشی ترشی سوری ادا کنا سی سر لیکل شی خو یا بی الف سر لیکل شد کن سوری استور ترشی سوری خالو تی سوری ادا سوری خو به لکی ترشی کنا وطن نماده دا سرا چی تخت و سرا نما خمر دل دل لندشی ترشی لون
فقال رجل سړي جون سره ویل چې لقد بلغ هذا الكلب من العطش څه د سپی خو په تندې کې دوره درجې ته رسېدله د بیخي بې کبو شوه د مثل الذي كان قد بلغ مني لکه څنګه موته تنده رسېدلی تابوش فنزل البير کوي ته کوشوله په مله اخوفه مزایره ډاکه کړ شو سره و مزا ما انوبونه سمم سکو بي پیا مزای خلی سره ونیوله که نه د خاپارو بني کوي نه روختل لوس سره حتی رقیې روختل په سقل کلبه اسپی ته اوبه ور وڅښلې داسې ورننول شي که نه خولې ته ورنن یې کړلې همده شی ته ورته یخې بچکې بچولې په شکر الله له الله دې هغه عمل قدردني وکړله قدردانه د الله تعالی که نه دې الله ایوان احمد شکور شکور ټکه انسان دپاره استعمال کړي مانه ډېر شکر یې کوونکه الله دپاره د ټکه استعمال شي مانه ډېر قدردان دي مو واړو واړو مالو قادر کې مو ونې خو نه ده که نه چېرته یو چاکلیټ شعر کې ژوب لري در پورې خوندي څت کتلې نه دي مړه تو بس نه وي کتلې پوه شوې تو واړو واړو شو نو پسې حکارت نظیر ګوري مو ته د پاته نشته که څه سلاح وکړې اندې ژوبلې پسې بیا مړې کې څرمنده کوه ژوبله مې ژوولې خو دې ځې اوس نخرې کوې نه الله تعالی دې واړو واړو اعمالو چې شي کې قادر کوي دې تیل شي شکور ذات قدر من قدر دان تیل شي فغفر له دې عمل دې وجنه خدای ته معافي وکړه قالو بې سبا ته پوڅو کې رسل ان فی البهایم اجرای مو ته په ځناورو کې اسو شد په قالل سویل نه په کلي کې به دې رتبه تن هار دې ګردی ولا شای څه لوند وی کنه ګردا لاندای وبونه اجر دې کې اجر ده مانه د سوره سوال شون دې وبونه اجر کې حکم ضروري شای خاطر یا به مړول شي متفقون علیه په روایت البخاری په شکر الله له فغفر له فادخله الجنه الله جنت ته داخل کو په روایت له هم بین مکل بنی سپایو تیپو برکیه تن کوی نه گرچا پرته یی دور کوزی دل خنه شو کنه قد کا د نجدی و یقتله العطش ستن دی مړ کړه وا ازرات هو بغی نی وی زناکاری خزی و قتلو من بغی بن اسرائیل دی بن اسرائیل خزو کی د شی و خزو بدکاره فنزعت موقع موخه هاغه د خپل کوم د موزیغ نه شیخ کو کی څه شی سندل غنی هغه مخی زمانی ګربنی داسې جو غابا وا پوسنه لوندینه بوټ غنی ایوب صلی الله علیه قتله به یغه بن توبرو بسلی فسقطه سپیتی ور وسکلی فغف و فغفر لها به دی عمل دی جن خدای ته مفی و کدی دا غو عمل د ما صدا بس نه سر پند یو عمل کو بس خلاص شي بس دا خو دی الله بس شهید کله کله وړو شون من سړی د مو خیر کله کله ډیر عبادت و کی وړي غو جرم بنی درو نسی المخ من الخوف مزید تل شو یتی په منه دور حول غیر شپر د دهر کیه منه وه یل بیرو کوی تل شي الحادي عشر عنه يولسم نمبر حديث ديغنا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عفا عليه السلام فرمي لقد رأيت رجلا يقسم وقت جهنم يقسم وقت يتقلب في الجنة سجانات كي گرزي دورا گرزي دو تقلب وقتل روختل تلش لك منغور كلا سولي بي ووڑي روڑي كاك دلو ميدا خارا ووڑي خاتو كي دي دنش يلدي جيگي خا ومعنى دي گرزي دل لجي كي تقلب منا گرزي دل قرون گشتو کنه تو ساو کسون ندو کی که نشیز ده گرزی فی شجرتی نیوی ونی واجن جانات کی دا مزی که ولی ویلی قطعا ها من زهری تاریکی دا غا ونا دی لیاری پسار و چیت شی و چوک بطیری دا باز بیا بوتا چیتی دی یا بی پاما کی بلگی دیا و سرات لای بنا شوی سی کنه تو زیل مسلمین و مسلمانات دا گلیب کی برکا ورد دا غیوانی رواه مسلمون وفي رواية مر رجل بغصن شجرة نيو سڑای و تیر شو ایوان اولا سونگی وقت على زهر تاریک ان لیار ترتیت شئی و زهر شو تیل شئی گنا مراد مانز دی لیار شو دی لیار نو پرو بلام دسی آیل شئی پا قول والله یغویل زن سرس والله لأنحین هادا عن المسلمین دا خز مسلمانون ان ختمون لری کون بلا یزیهم سو تکلیف برنا کی فود خلال جنه اندی دیواجنا جنات تلوڑ یعنی هر عمال کو کیدشی کم دیواجنا بدو خدای موف کی وفي رواية لهما بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن الشوك لرغي ولا إزغي ولا تسونغي وقتل على الطريق فأخر وغدا ورستك للورس السمنة كلا قولي سروات على اليار نرمان الشيكن يبي كارت قولي فشكر الله له الله دي أغامال كدر داني وكبا غفر له الله وتمفي وكلا الثاني عشر قول سم نمبر عنه قول قول رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ کوم سړی و داس وکي ف احسن الوضوء ابي خا و داس وکي من هر شي مطابق وي ثم الجمعه به جمعه منځ ته لور شي پس تما حاجي کې امام له خطبه خبري خي توجه سره وريون ستور کې خبري و نه کې چپ پوت شي غفر لهم بينه وبين الجمعه دې
دغه جمعي مانس کې دبل جمعي مانس کې کوم وړ غنونه شي دا ته خدای مو کې زیاده سره استیم مزید درې ورځې ولا غنونه او ته موف شي همدې ته سوګونه وي تر کول شي او من مس الحسوا کوم سره به دا خود به ټیم کې خبري کوي یا تک سره لیبي کې یا کون یا خپل د خپل کې بقد لغا نه غلغ وکړو کو په زول کوي وکړو سوب سره خرابي ګراوه مسلم ته به چې موږ متونه خسر پدې کې تاکي چې ته کاښونه جوړ دي کتا کو نه جوړ شو د کله پینینو رب وسو چې ګری سره لیبی کې چې سار ګری یو مخي چې خې دې رخلي کو زې یو مخي کله یو شي سره لیبی کې لیبی بنا کوي رواه مسلمون. الثالث عشر عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال صلی الله علیه وسلم فرمایي تتوزع العبد المسلم او المؤمن کله مسلمان مؤمن سره خې ترګي سره دا سو کې کوم یو ټاپ غایا یو امانه د مسلم مؤمن فغسل وجهه وسكل مخ وينزي خرج من وجهه كل خطيئه دي مخنا هر غنو غرزي وزي نظر له بعينه دي سترګو سره کتل نظر له بعينيه يا بعينه دا غنو نو نو غرزي معلما يو بوسره سره دو بوسره تلي يوم اخر قطر الماء يو بول اخر قطر چوکمي دي فاذا وصل يدي كل شي لسنو وينزي خرج من يديه كل خطيئه لسن هر غنو غرزي وزي کنا بت شط ہے دا ہو سدل سنا گنونی ولی و کڑی و ما علما یو بوسرا و ما اخر قطر الماء یبولکم اخری قطرای فیدا غسل رجلیه کل سخوی وینزی خرجت کل خطیئه نهار گن دین پرز مشط ہا رجلا ہو سدی ول اخفی غترب تو رغلی وی ما علما ی بوسرا ما اخر قطر الماء حتی یخرج نقیا من الذنوب گنون بالکل صافا ستروزی ته به دې کوي څه واړه ګنونه مو کېږي به د غاټو نه څنګه صافا سوتره شي بس دا خدای به توفیق ورکړي چې د توبې والا کنه توبه وکړي سره غاټ ګنونه به معاف شي رواه مسلمون. الرابع عشر سلسم نمبر حدیث عنه عن رسول الله صلی الله علیه وسلم قال الصلوات الخمس پنځه منځونه والجمعه الى الجمعه يجمعنا بل جمع پر المسکل کې د جمعې له دوه کوبه بل جمع او خدای مانس کې روغ لو ټیم کنه انشته رمضان الى رمضان یو رمضان نه بل رمضان پر دار رمضان سره مخته بل د دې ما کوم ټیم د مکفرات لما بینهن د غمان ز کی د کوم ټیم د کنه دي کی وړ غنونه سړی نه کیږي د غو وړ غنونه د بار د غ عمل سدي کفاره ګرځي غنونه سره ختميږي اذا جتونی بتل کبائر سکله د غاټو نه زون سره وسهتل شي رواه مسلمن. الخامس عشر عنه مذكور سابنا روایت تقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لسن صحابه وتيلي الا ادلكم على ما يمحو الله به الخطايا استاذ سي اعمال وخن سر الله په گناهونه ختمي ډنګي میټاو کوي وير په به درجات او درجي سره اوچتي قال غلس بلا يا رسول الله ضروري وخي قال يفرم الاسباغ الوضوء او داس پر کول سنت طریقي ور کی کول همدا شي ته پورا پورا اندمونو تدرې درې ورې وبچوال على المكاره سختې ټین کې سر دې ټین کې تکلیف ٹیم کے احمد شتا یا بگرونی روپے اور بنی ویر کی وکثرت الخطوا الى المساجد جماعت تر تر ډیر ډیر قدمونه خستل ډیر قدمونه سمانه بس وړ وړ قدمونه شروع ک کڅنګ یو ورځ روزه بس درې سو قدمونه خپل مطلب نه نه دا مطلب نه دا بس ډیر ډیر راتلین قدمونه بد ډیر یی سور ډیر سی و انتظار الصلاه بعد الصلاه یو المنزنه بعد بل المنزه ته انتظار کول منه مغز کی ک نستر ون نه دی مراده مطلب خپل کرو ور کو ژوند تیر وسنګ المنزه ټیم شي به راځه انتظار کو سبل منزه تا پام کو خو سه تسیری کله بزون کی کله ټیم وی فذالکم الربات د دسیل ک تاسو مرچا ساتای چې کی درې کې لګ اسلام سره حد بنی سوی مغم درجه لري رواه مسلمون. السادس عشر اشپر سم نمبر حدیث باب په اعتبار سره 32 کتاب په اعتبار سره عن ابي موسى لشرو ګردی چې تنما بیان کزه کده حدیث ته مذکور صحابی نه دخه کله چې یوسف خبینه یم خرسی به یم خچ کنه ما خو نه ذکر کوي کنه لکه ته زید ویلو زید بیا ځکه ملخ تر مو ته کوي یم خچ کنه ما نه خلی زید بیا دسی کو زید نه نه ما غو دسی کو ما غو د پر شس ملګا عنه قال دیس قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علی السلام فرمای من صلی البردین کوم سره دوا سړ المنزونه کې برد سړ تیر شي کنه نه دي ټیم کې سر دی ویلګا یخوالی کوم سره دی یخنی ول المس کی دخل الجنه دا به جنت ته داخلي کی متفق نه البردان منا الصبح ول عصر مزدیګر ټیم دی سبي دی ټیم کی سړای لګ گرمایش نه محسوس ای کنه خاتم شي بس موسم سور شي زما کار سړا شي ځکه سدي ټیم کی د مرستر ګور پانا شي کنه د کوم گرمایش دا اوچات شي. السابع عشر ولسم نمبر حدیث عنه قول
کسی عنہ لفظ تا بیار ورده و زازی سرائی تیر شو کنه گو موسا عنہ تا استعمال کرده شده بی استعمالای. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مرض العبد كلا سړی بیمور شي او سافر سفر ته لړ شي. نو سړی کله بیمور نو دی خو مخکې ښه عمل کولو کله سفر کې نه و هغه ټیم کې ډېر عمل یې کولو سفر کې سړی بیا د شونو پسې نه شي رسېدای نو کتب له مثل ما کان یعمل دی دپاره بیا مغور اجر لیکل شي لکه کوم دی کول کوم عمل یې کول مقیما اقامت حالات کې صحیحا د صحت حالات کې رواه البخاری. الثامن عشرة لسو نمبر حدیث عن جابر رضی اللہ عنہ قال جابر سے فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام ارشاد دا کل معروف صدقت ہر دخی گڑی پر صدقہ دا رواہ البخاری و رواہ مسلم من روایت حذیفہ رضی اللہ عنہ. التاسع عشر نور لسم نمبر حدیث عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من مسلم یغرس غرسا کوم مسلمان سړی و ونه لاکه کی خاخه کی لکه ګور ولد خاخه کړه دا خو نه لای دا وړونګ دی ړونګو تی د خاخ کړلو نرګو صد ول ګول نرګسی ونه همدا شی ته چی شد وکړلو سپینلی لغو می وغیره د خاخ کړلو د خواسی عامی ونه دی خپل رشن کی خو ته ول ګول حفاظت تی لګو کو یا د کومې پرایویټ ونې دي که نه فرمۍ ونې سي د مخه خو لکه ماڼې شوې منده دي دا خو نه کېږي خپله بنې غرو کېږي که نه نه خپله بنې داسې کېږي تشې ونې خښۍ دي نه بیا کومه میوه کېږي که نه مرغۍ ونه خوري مرغۍ ورکې کینی انځر ده ونه ونې کې خوري یا ونه ځناور وخړ لوندې راتلی شي وضو وخړله ګیدړو لیون وخړله یا ونه انسانون وخړل دا ټولې ته دپاره صدقی دي الا كان موكلا منه كم شديد خلل شله وسدك دي دبر صدقا دا ومسرق منه كم سن اغلا شله وسدك دا دي دبر صدقا دا ولا يرزقه احد شو دي ولا كما ينشي كوال سيدا الا كان له صدقا ولا يرزق احد من شو دي كما يلك ونرخلي كان كم يجي سركن الا كان له صدقا دا صدقا دا رواه مسلم. وفي رواية له فلا يغرس المسلم غرسا كلا مسلمان سرد شنخ خي مگر خخوي فيكل من انسان نغن انسان خوري ولا دابة نيون زنوار خوري ولا طير مرغي إلا كان له صدقة الله يوم القيامة لذي ده پارا قيامات ده پارا بس صدقاء ويسيشوا نور كي سره صدقاء غوري سيري مكرا مرا شده فلنكي سري بسي سات سوا كم فلنكي سري بسي ده شايستان نبي آغا طريقا ده ستو غوند صدقاء كي كان آغا پزيوي وسري بني صدقاء واقع سنگي یو ورځ جرمنی شو خره وته واکا صدقه یو ته شو خ لګنه یا بل شو ته ویرډه هغه غریب کړه دوړه نه شو ته دوی تورډې روړه ټیم وته واخ لا غړې ولا پنځه سیریز واخ لا سوره دوا سره سي انده شو ته شو خ لا شکر ما کړه چې نیو ته واخ لا د سیویل نه ایرډي زون خ کېټولې لګې کې صدقه وا کې بدر مسخال خيري کې عدالتا لنجي مشورې کار سړي ته بیاري نه قوم خال وي غګیدل نه قوم نه. وفي رواية له ولا يغرس مسلم غرسا تشي وانا خخي ولا يزرع زرعا يتشي فاصل كري زرع منا فاصل غرس منا وانا خخوال فيقول من انسان انا غن انسان شي اخري ولا دابت ان زنوار ولا مخري لك جيور خال وكري كان يا غنم بون اخري زنوار كان شي ون ترسي ون ويغي خري ولا شي ني بلد شي شاي وي شي ون وي خري لك منغي داني خري سوتي موتي تختي كن دا داني ماني إلا كانت الصدقة دي پر صدقہ دا ورواياه بخاري مسلم شريدا حديث ديان کل کړه دا جميع من روایت انس دي انس رضي الله عنه روایت نه ټول قوله يزرع هو ثمن ينقص كما وي العشرون شلم نمبر حديث عنه قال مذكور صاحب من روایت دا دس اراده بنو سلیمه بنو سلیمه خلق اراده کړه ټک چوک بنو سلمه چوک بنو سلمه یی سلیمه دا د سیر شي بنو سلمه یل شنو پرابلم دې زده خلق اراده کا ينتقل قرب المجلس جماعتي تنجدي زو کی زینه جوړ کله کدو خو لری په بلغه ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر په امر سم تو رسیدا فقال لهم په امر سم تو ویل سي انه قد بلغني مت دا خبر رسیدلی دا انكم تريدون تاسو غوړی ان تنتقل قرب المجلس جماعتي تنجدي زینه جوړ کړي لکه دا منګار خلای د سې زین وړي وړي کنه کله وسته ټټونه بدل کله بل زتا فقال دې سنا عم يا رسول الله ده شیدا قد ارد نازل کوم نو سره دا کړ د فقال وای پر من بنو سلیمه بنو سلیمه من یا بنی سلیمه په معنی ده ها کنه صحیح شو
یعنی ای بنو سلمہ خلق دیارکم پا خپل کرون ملازم و سید دیارکم من اندیز نما خوسی گئی خواہ اندی خپل کرون سید اندیز نما سی دار بار یعنی یلزم دیارکم یلزم دیارکم مانا دا سب اس اندوز ای بنی و سید لاری وی خو خی ای کنا توک تب و اثارکم تو سکدمون لیکل شی سواب ملیکل شی دیارکم دیارکم پا خپل زیون شی توک تب و اثارکم رواه مسلمن و پیرویت اندی بکلی خطوات اندراجہ ہر قدم بدلے کی تدرجہ و چتی رواه مسلم رواه البخاری ایدن بمعناه من روایت انس بخاری سے دل پس و معنی سے نکل کر دی انس روایت نا بنو سلمہ گرو بکسر اللام دی کی دل لام لند زیر ال سید قبیلۃ المعروفۃ مشهور قبیلہ من الانصار رضی اللہ عنہ من انصار حضرات نا اثارهم منا خطواهم قدمنا الحادی والعشرون یشتم نمبر عن ابي المنذر ابي بن كعب رضي الله عنه قال ده حضرت سے روایت کی كان رجل لا اعلم رجلا ابعد من المسجد منه يسرى وغنا لری سڑے موبل نو لیدلا دو جماعتن ډیر لری وکنا بل متدسی کاس نو مل بلا اعلم رجل بل متدسی کاس نه پجندل ابعد من المسجد منه ساغنا زیات لری و دو ډیر لری و وكان لا تخطي صلاه هي المنذر وانا نخط کیدلو على المنزطه برات لالو فقيل له چوتيلو او فقل له يا موت وارزيلو سازرت سيبو لو اشتريت حمارن كزورت د خار خاص تو تر كبو في الظلماء تياري كي برمني تلالو في الرمزواء گرمي كي برمني تلالن سو گرمي موسم ده گرمي كي خدر تکلیف استراسي فقال غلس ما يسرني موت د اخوان نر كي سن منزل الى جنب المسجد سمو جماعت پر کور نجدي سي سانگ پسانگ شي زدو سي نجدي نه خونجا كي مو مقصد د ثواب رت ولي كل شي ان نريد زغون ايكت بلي ممشايا الى المسجد سمد جماعت تتلل رتلل ولي كل شيء ورجوع بدا وفسرت اذا رجعت الى لسكل قرت لورشن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سمعت ذي خبري بخير اختيار قد جمع الله لك ذلك كله ولا تدبر طول جمع كدي من سو بدر كاي رواه مسلم وفي روايه ان لك ما احتسبت تو سنيات كدي دي بتو سو ملي دي شي ميت ستساتي بس ثواب نیات پر دا الرمضان من على ارز التي اصابها الحر الشديد رمزا غزما کی تل شی زجر گرمی و تصور سی گرم شونه بڑو سپسی کی د مخت د سر لگی تل ک د مخت د چوغور ربلی نشه ته گرمی و شگی لگی کی گرمی ډیر کنال گاڑی کی رسی الثاني والعشرون دشتم نمبر عن ابي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آپ علیہ السلام فرمائی اربعون خصلتن سلوی خدتون دی اسلام در خصلتون دی اعلاها طولو کی بیدا وچات شد شد منی حتو لعنز لکا چوتا نلگا وزا ورکی لنگا وزا سی دی تیل شی منی خمنا چوتا حدی کی شای ورکی سورا وخلا العنز منا وزا چوتا وزا ورکی سیر دین شو دی خوراس کا کنا سکل شدو نوچ شی بیا متوا پس بیار ولا طولو وزا مایر کسی بلکلی توشی لکه ویری که ساونه شودی لشی کنه مړی بورتګی زون ته چي زون ته چي په خول شندسي خورو کې استعمالول شي د دې دمنه ستوله ور کې د سیا ور کول شي کډی دی وزید چته ور کوا ځکه ته ستی بیا خوړل شي نور بور بشي مشي تو ویار شي ما من عامل یعمل به خصلت منه سکوم سره په دغه عادتونه کې او عادت بنی عمل کې کنه رجا ثوابه ثواب نیت بنی ارادي بنی امید بندي وتصدیق موعودها وتصدیق موعودها او د دې کوم شي ثواب واده شي د تصدیقه کې شک کې نه یور باندې الا دخله الله به الجنه الله به جنت ته داخلوي رواه البخاري المنی ختمنه اي يعطيه اياها لکه سړی وزادي د پر چو د یو کلیه په لاله باندې حاضرې شو دی او خري کله شو دی ختم شي سم يرد ده اله به تو واپس کی انده چې چار غو تیر کول شي دا وی کوي اوس وی شي دا مزر کرای اوس وی به ته کوي سي د پر مې چې دا نه تختی کنه د تیږي زر همدا شی ته غو مور کیر کال شدی زی وزا وخ لکنه عرب سره وزی مزی ډیری وی سید میګی شولې و خون الثالث والعشرون درمشتم نمبر عن عدی بن حاتم رضی الله عنه قال سمعت النبی صلی الله علیه وسلم یقول اتقوا النار جهنم نور باچ کای ولو بشق تمرتن کدی کجوری و ټوکڑا وی لنی دا تو سو خال کو تیر کال شی صدقه دا امدا تو د پر کله کله او خود غره برابر سوب لري کا مخلص ډیر وی متفقون علی او خیرون یلی دی کلمند دی دینه کلمند سلگا مال کا واخ اخلاص ور کی ډیر د به درونوی ډیر مال کې سی اخلاص نه خلی دی کی واز نه لکه مالوش سر ډیر کانا تو اس مالوش را واخ لد سی دوی بری ونه ډا کی کا الک پلک تیار سړای وړل شي خار وړل شي کنه شو دوی ساټی وتا وړل
خاندہ غدوی برے توس پر نڑا کی کدوی بیو سی خار کن کتا کڑاوی نئی شی اڑل نندہ شد دا کم شی کی اخلو زرو شد دی اوس پر نیونی بے درانی گی خود سو کم چی شی کی اخلو سنی کنی دا بے مولو شی غونی آندہ شد دی اونو پر شوند شی علاک وی واز برکی نوی لکه اوس یوه غبار د ډډون کې تر ډاډه کدی کې او ډېر د تو ته بغاټه لګي بډې نو خالق خو نشایوي اندغه ډډون کې تو بونه راډاکه که غونډه مشکې زاده کنه د درنای وینه شی وړل الثالث الثالث وفي روایت لهما عنه قول قول رسول الله صلى الله عليه وسلم ما منكم من احد دوسو کې آر یو سره الا سيكلمه ربه الله وسره خبرې کې یو ورځي قیامت ورځي ليس بينه وبينه ترجمان ليس بينه و بین هدی دی سړی په مانس کې او دی خدای په مانس کې چوپ ترجمان ونی ستا شو کی تو د پاره و غږی کی خپل و سره غږی لکه کله کله سړی خبر نشي کل به بل سړی جون سره بیری وو په ساری و سره خبر وکا ای تو په ساری و سره چوک نه غږی یا سړی به خپل و سره خبرې کوي نو دوه ډیره مشکله غونی خبره نو دی صدا خبره په اړه خاطی ریو کې دا خبره شو بن روانه د سیوار زب الله سره مخامخ کیږي فیان زوری صدا سڑا بے گوری رو گوری ای مانا من ہو خی طرف تبا گوری فلا یرا الا ما قدما سو گوری خو مغا عمل بو گوری سو کم دیمه خی سوری نور بو چیش گوری ویم زورو اش اما من ہو بے بو گس طرف تا گوری فلا یرا الا ما قدما سو سی استوالی خو مغا بو گس طرف تا خازیر وی کنا طول پانده بو زون سراوڑی صد کڑی مغا بو زون سراوڑی ویم زورو بین دیهی بو خی طرف تا گوری فلا یرا الا نار تلقا وجی مختب سو گوری خو صرف گور بو تا پروتوی نزه که پیغمبر سمین صفات تقو نار ور نه زون بچ کې ولو به شق تمرتن کدی کجوری و ټوکړه د دې کجوری ته یازي کجوری به کنه رسول د خوراق انده سمون شهونه ار چی شویر کول شي سړی ته فمن لم یجد کسو سر سر در شاین شته خدای جار مگی نو په کلمتین طیبه تن خا خبره خود وکی حق خبره دو کی صحیح خبره دو کی شریعت دستور مطابق خبره دو کی بس خبره کا سره خبره مو کوم ژوند کی دورا خبری کڑی کانا کسیلو نمو خوڑا لسیلو نمو سیو و سر زون تم بپرانو کڑی آر سڑی سر بشارتیج و لکه چو سر چاره سنی موبایل کیاری چاره جا سر نشتو نده شیطار سلا با بیچاره جا پاتی شو دورا در دمو غگی گو که در دورا در غگی گی دا تسایی سو غگی گی سونات مطابق شریعت مطابق کم طریقه دا نده خطوب دا تسوابون لیکل شی کنه چیشی خبری که دستور مطابق و پوچ خلمه استعمالا در طول دا پر صدقی دی باس روغ صدقی دی کوای دیر دیر الرابع والعشرون سلو رشتم نمبر حدیث عن انس رضی اللہ عنہ قول قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام فرمائی ان اللہ لا یرضى عن العبد اللہ دی سڑی نڑیر خوش علی گی ایا کل اللہ کلا تمڑے او خری رٹے او خری پیغمد والے ہدی اللہ شکر یادا کی سی اللہ شکر دا ان دی وا درو کا سید کنا کا دونوں بیم بچ شکولو او یا شرب شربت ای غڑا بو بوس کیا بہ احمد والے او نے شکر یادا کی د سینے سے لگی دی اڑی دی چھ دی رواہ مسلمن ولکل تبی بعد نام زمرد نہ شدا سر پیوا مڑے نہ دیوا مڑے ون مرد اند شتو ہی الغدوۃ وال او العشوۃ بیگئی سبئی ول مڑے ون مرد دا بیگئی سبئی دو خل ٹھیک تا کنا اس گرمی مڑے خری بمس خدام ر چائے نہ شمل لو خپائے اوند شتا نشتا نہ شمل لو بی خپائے تو اسمون رو غرزے الخامس و عشرون پنجشتم نمبر عن ابي مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال على كل مسلم صدقه سري من صدقه ضروري دي صدقه دي وكي ذکر صادق سره ونه جوړي دي سره ایمان ولا برهان ده قال بيويل س ارايت ان لم اجد سري تا پوسو کو ارايت لغرت دا واخا كن ان لم يجد سري سره صدقه دي پرچ شوي نه تي سري سره لك شي مول بير کوي ور کي خو ما خو قال ان سنا نا يعمل بيديه لو سره د کور کي پين پاو نفس زون تا پيدا ورسي و تصدق صدقه ور کي وكي قال ارايت ان لم يستطع كدي طاقت نه لكي سره سره مزدوري کول شي نه وغيره وغيره قال مد سیو کی دو صدقین نشی کول یعین ذل حاجت الملهوف کوم سره د حاجات لی هم درد غ غم و غم رسیدل سره سیم ملهوف ملهوف من مصیبت زد سره مغه سره مدد وگی خبرو کیا مدد کول شي پیسو کیا کول شي انده شي تتلل نشو لوس نه دونی ول بوت لرو د قال رایت الا مسات یک اد سی تاکاتی چون او یا پیسو و ویسو نشو کول قلی امر بالمعروف و بالخير خوشونو حکم دو تو کی کنه خیر دو تو خی سی ډاکټر دو تو کی مشوره کی سر دست ارشا یا دو تو خی څو سما قال رایت ان لم يعم ان لم يفعل كذا شيء مكان شمل وي ونه کړه شو قال يمسك عن الشر قچو سره خنه شي کول بعد خدمه کی کنه فین صدقه دا صدقه متفق عليه